ستا کافرو سن د کافرا مسلمان جوړوي اغه بسو کوي چې لتان زو زما به ظاهر دي گربه کور شوي دي زړه زما به ظاهر دي گربه کور شوي دي خدایا یا خدایا من راولی دلبر به کور شوي دي زړه زما به ظاهر دي گربه کور شوي دي یا خدایا من راولی دلبر به کور شوي دي هغه چیز په یو نظر به کور کړم هغه چیز په یو نظر به کور کړم نن په خپل هاغه زور اور به کور شوي دي الته چې وطن کې جانان به کور شوي دي الته چې وطن کې جانان به کور شوي دي دلته یو به کور مسافر به کور شوي دي یو رکه جانان تا بچرته کې اوس ګورم یو رکه جانان تا بچرته کې اوس ګورم دلته کې خو هر خپل اکثر به کور شوي دي یو رکه جانان تا بچرته کې اوس ګورم دلته خو هر خپل اکثر به کور شوي دي لنډه قصه دا ده خپل وطن بدر ته وکم لنډه قصه دا ده خپل وطن بدر ته وکم خان به کور شوی دی نوکر به کور شوی دی او اوس خو په خپل کور کې هم به کور غوندې ژوند کوي اوس خو په خپل کور کې هم به کور غوندې ژوند کوي هغه چې منصور د چا په سر به کور شوی دی هغه چې زه په یو نظر بې کوره کړوم نن په خپله هغه زورور بې کوره شوی دی هلته چې وطن کې جانان بې کوره شوی دی نو دلته یو بې کوره مسافر بې کوره شوی دی لنډه قصه دا د خپل وطن به درته وکم خان بې کوره شوی دی نوکر بې کوره شوی دی